دې کور کې یو کونډه ده، درې څلور بچي چې برابر برابر دي، هغه ډیرانو په سر ګرځي، هغه اشغال لاټولۍ بیا کور ته روړي، هغې نه دی استفاده کوي. درې بچي چې کوم ډیران ته تللی او څه یې تېر اخیستي، هغه یې خوړلي دي، هغه درې واړه مریضان شوي دي. دا په کور کې پراته دي، راځي مور ته، مور سره پیسې نشته، دې دوا ته بوځي. دوه شپې په دې کې تېرېږي، د دې کور کې هېڅ هم نشته. آخر د دې واړه بچیان چې دي بېوشه کېږي، د ولږې بیا دا کور ته راځي، مورکۍ ژاړي. د کور والا چې ورځي ګوري، د کور کې دا حالات دی. السلام علیکم ورحمت الله. دوستانو، ژمنۍ مرستې غزنی ولایت، الحمدلله څنګه مو چې تاسو سره وعده کړې وه، په هماغه وعدې باندې موږ ولاړ خلک یو. لله الحمد، د خدای نه ډېر شکرګزار یو. غزنی ولایت دی، تاسو دغه وروڼه خویندې وینئ چې دا کې کونډې هم شته دي، معیوبین هم شته، یتیمان هم شته. راغلي یاستو غزنی ولایت کې د پرون شپې نه، دغه ترتیب مو ورته برابر کړ. الله دې دوی ته هم خیر و برکت ورکړي. ډېر زحمت یې وباسه، انتظار یې وباسه، خویندې خصوصا. زموږ یوازینی هدف دا دی چې تر څو پورې خپل مسلمانانو وروڼو ته د مرستې لاس ورکړو. حالات خو تاسو ته معلوم دي. الله دې په دې هیواد باندې خپل خاص رحم وکړي. جنگونه، کړاوونه، دردونه هر څه مو تیر کړ، اوس لږ د آرام ساه اخلو. خدای پاک دې دغه آرامتیا همیش ولري. تر څو پورې بیا داسې خور پیدا نه شي چې هغه د خپل خاوند په مړي باندې اوښکې توی کړي، داسې بچی پیدا نه شي تر څو پورې هغه خپل پلار ته اوښکې توی کړي، داسې ورور پیدا نه شي چې د ورور د مرګ یا د ورور د شهادت باندې هغه ملا ماته شي. بس دا دعا به کوو. راځو اوس د خلکو لپاره، د قوم لپاره څه پکار دي، دې لپاره چې دی په دې سختو حالاتو کې دنیا یو طرف لاس رانه اخیستی دی. افغانستان ټول دنیا اوس هیر کړی دی، فقط موږ و تاسو افغانانو مسلمانانو ته خبر پاتې ده. که په هره برخه کې وي، څومره چې ستاسو وس او توان وي، که ستاسو همسایګان په کور کلي کې وي، که ستاسو داسې څوک یې درته معرفي کړي چې هغه خلک. ما پرون یو قصه واورېدله، دا ویډیو اوږدېږي، ولې دا ضرور ده چې زه باید تاسو سره شریک کړم. یو بل چا ماته په واټساپ کې میسج کړی و، یو کورنۍ حالات یې راته ویل چې په دې کور کې یو کونډه ده، درې څلور بچي چې برابر برابر دي، هغه ډیرانو په سر ګرځي، هغه اشغال لاټولۍ بیا کور ته روړي، هغې نه دی استفاده کوي. درې بچي چې کوم ډیران ته تللی او څه یې تېر اخیستي، هغه یې خوړلي دي، هغه درې واړه مریضان شوي دي. دا په کور کې پراته دي، راځي مور ته، مور سره پیسې نشته، دې دوا ته بوځي. مور زړه کړی کړی، زړه یې غټ کړی چې لاړ شي یو همسایه ته. خو بیا هغه غرور موږ ستاسو الحمدلله لرو، نو دې زړه نه دی شوی. دوه شپې په دې کې تېرېږي، د دې کور کې هېڅ هم نشته. آخر د دې واړه بچیان چې دي بېوشه کېږي، د ولږې بیا دا کور ته راځي، مورکۍ ژاړي. د کور والا چې ورځي ګوري، د کور کې دا حالات دی. نو څه فکر کوي؟ داسې کور زما د خور یې، داسې کور زما د مور یې، ستا وي ته ما وینې په دې ویډیو کې. فقط یو منټ لپاره فکر وکړه، څومره سخته ده. دومره سختو شرایطو کې به موږ تاسو څنګه په مخ باندې خندا راشي؟ بس الله دې اسانه کړي. راته دوه قسمه مواد مو تقسیم کړي، یو هیجین پیک دی، شامپوګانې، صابونونه، ورسره ماسکو، ټیشو، همدارنګه خوراکي موادو کې اوړه دی، بوره ده، سوجي ده، چای دی، وریجې دي، غوړ دی، هغه شی چې هر کور ته ضرورت وي. یو څه به انشاءالله صفائی کې د دې په کار شي، یو څه به انشاءالله د دې خوراک لپاره وشي. الله دې مرسته کوونکو ته راضي شي، الله دې مرسته کوونکو ته اجر ورکړي، او خدای پاک دې مال کې ورته برکت واچي. تاسو وینئ دغسې خلک مو راغوښتي دي. کاکا ستړی مسې؟ السلام علیکم. جوړ بخیر سید. دغه څه کوي؟ دا خو به نه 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 سم تلای په لار باندې. ولې پخې دي څنګه سي؟ کیم خوې څو بچی دي؟ دا نشته و مې بچان دي، اته نه پر نه نه پر لس نه نفر، لس نفر ټول فقط دغه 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 ډنګې مې ګټه دغه دغه ورو کوسي دا شی مې ګټه دا وستاس ورو مر سره سره کړی خدای تعالی دې تاسو ساجر دغه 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 ورو ان شاء الله خوشاله. خو به یو میاشت کور کې تیر خدای تعالی داخل ډیر قناعت بخشه خل ډیر کم شي باندې قناعت کوي. او خدای تعالی دې اجر رب دې احسان کړي. زه خالد دومره واس کوم چې دلته یتیمان څوک دي؟ خال د یتیمانو لاسونه ویني چې هغې پورته کیږي، باقي دې سره زه خبرې نشم کولی. ښه، دلته ماته یتیمان څوک دي لاس پورته کوي؟ دغه ځای خالي ویني. نو یتیمان خو دي دي، بل ورسره د کور سرپرستي هم د دې یتیمانو په غاړه. دا ماشوم چېرته کار کوی سي؟ دومره ماشوم خو د نازو نخرو ماشوم وي. پلار سیوری تراشه بچه دی وخت کې پلار ته څومره اړتیا یې؟ کوشش به دا وکړو چې د هر یو په سر باندې د رحمت لاس راکاږو، تر څو پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په جنت کې همسایه واوسو. کینه بچه،
نو خبر بم دے ختمول غواړه ما نور چا سره خبر من کوم زکه از منګه هر ویډیو کې دا حل وی هر ویډیو کې منګه دې سره مرکه کو نور منګ تم خوند نه راکې تاسو ټول خبرې الله مخشال لره راتلونکو ولایتو کې نور مرسته هم وشو واتس اپ نمبر سکرین باندې دی انلاین مرستلو لپاره لینکونه هم ستا دا یتیمان او دا کونډې خويندې ټول تاسو ته سترګې پلار دی نه تنها غزنی زابل قندهار سره هلمند او نور ولایتونه دی خو بغلان کندوز هر یو ولایت زمنګ جنگ زپلې دی هر یو ولایت کې موږ مایوبین لرو هدا لپاره ورونو حلام تاند او خوشاله لره موږ دی او پول حیثیت لرو زمنګ اواز تر تاسو دی باقی تاسو پوسو خپل کار مو پلو الله مسپارم السلام علیکم ورحمت الله